بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د سپوکن انګلیش د سیریز په دې 5م کلاس کې نن د یو دوه کمنټونو جواب درکوم. ځکه په دغه کمنټونو کې چې د ملګرو کم تاسوونه کړی دي کنه، نو کې دي چې دغه تاسوونه او دغه کنفیوژن د ډیرو خلکو په ذهن کې وي. نو غواړم چې دا کلیر کړم. په دغه کې یو ملګری چې کمنټ کړی دی کې دي چې تاسو په اسکرین باندې ښکاری د دینالوجي په نوم باندې اړی دا هغه وایي چې سرجی لکه داغه د کمنټ مفهوم دا دی، مطلب دا دی هغه وایي چې سرجی دا سمپل پاست ټنس چې کوم دی، سمپل past tense یا past simple tense، simple past tense چې کوم دی کنه، نو په هغه کې خو دا helping verb پکې نه راځي. او دا خبره صحیح ده، کوم simple past tense چې دي او positive جملې دي په هغه کې helping verb نه راځي. نو دی وایي چې سرجی دا کوم مثالونه لیکلي دي، لکه ما په څلورم کلاس کې تاسو ته مثالونه لیکلي وو، لکه دا سمې لیکلي وې he was busy، هغه مصروف دی. دا سمې یو مثال لیکلی وو we were tired، مونږه ستړي یو. دا مثالونه تاسو ته ما یو څو نورم لیکلي خو دا پکې مو. دی وایي چې سرجی دا د پاست ټنس جمله ده، بالکل ده. نو تا په دې کې دا هیلپینګ ورب واز ولې راوسته دی، هم د قشان دا د پاست ټنس جمله په دې کې دا هیلپینګ ورب دی ولې راوسته دی، دا د سوال دی. نو ګوره دې جواب دا دی کنه چې دا خبر تاسو دا د پاست سمپل ټنس جملې دي، خو په دې کې چې دا واز راغلی دی کنه او په دې کې دا ور راغلی، نو دا هیلپینګ ورب نه دی. ښه دا څه دي، دا مین وربونه دي، دا مین ورب دی، هم د قشان دي چې دا ور چې کوم دی دا هم مین ورب دی. ښه ټیک ده، دا مین وربونه هیلپینګ ورب نه دي. هغه بیره خبره ده چې دا واس چې کوم دی د قشان دي کې دا ور چې دی یا اس شو یا ام شو یا آر شو یا د سره هیس شو یا هیو شو یا هیډ شو، دا وربونه چې کوم دي کنه دا په مشمول زده کړی دي چې دا هیلپینګ ورب دي، خو دا صرف او صرف هیلپینګ ورب نه دي، دا د مین ورب کار هم کوي. ښه دا څه دا هیلپینګ ورب هم دي، لکه د هیلپینګ ورب کار هم کوي، خو دا د مین ورب کار هم کوي، لکه د دې دوه کارونه دي. اوس دغه پته لګول پکار دي چې په جمله کې دا راغلو، نو موږ ته په څنګه پته لګي چې دا هیلپینګ ورب دی او که مین ورب دی. نو په دې ځان پوهېږه. ګوره یاد ساتئ چې کله په یو جمله کې دا وربونه راغلي د دې نه پکې یو راغلی او په هغې پسې بیا مین ورب هم راغلی چې مین ورب پسې هم بیا راغلی، نو په هغه ټایم کې به د دې نه جوړېږي هیلپینګ ورب، بیا به د څه جوړېږي هیلپینګ ورب. خو که په جمله کې دا یوازې راغلو او د دې نه پس دا مین ورب چې دا پسې نه راغلی، نو په هغه ټایم کې به دا په خپله مین ورب ونی، لکه څنګه چې په دې جملو کې تاسو ګورئ کنه دې جمله کې واز راغلی دی، خو په دې واز پسې دلته کې بل مین ورب نشته، دا پسې راغلی خو دا ایجکټیو دی. بیزی مطلب دی ایجکټیو، اسم صفت دی. نو چې کله پسې بل مین ورب نه نو په هغه ټایم کې دا په خپله مین ورب شو، نو دا واز دلته مین ورب دی. هم دغه شان دلته کې دا ورب دی، په دې پسې بل مین ورب نشته، دا خو ایجکټیو دی، ورب نه دی، نو دا په خپله څه شو، دا مین ورب شو. او چې کله پسې بل ورب راغلی نو په هغه ټایم کې به داسې هیلپینګ ورب، لکه مثال په طور لکه دې مثال ته وګورئ، دا زه جمله لیکم he was playing cricket، هغه کرکټ کوو. نو تاسو سوچ وکړئ دلته کې دا आवाज راغلی دی کنه، دا आवाज دی څنګه چې په دې کې आवाज راغلی، خو دلته په دې اوس پسې بل یو ټکی راغلی چې هغه ورب دی پلینګ، کرکټ کول، نو دا پلینګ په دې کې مین ورب شو. نو چې کله په دې پسې مین ورب راغی نو بیا د دې نه چې مخکې کوم دا आवाज راغلی دی دا به صحیح، دا به هیلپینګ ورب وي، دا به هیلپر وي، بیا هیلپر دا به هیلپ کوي زمونږه په ټنس پیژندلو کې، لکه دې وز زمونږ هیلپ کړی چې دا جمله چې کوم ده تیر شوي ټایم خبره ده، نو ځکه دې ته هیلپینګ ورب ویل کېږي. یا بل مثال شو، لکه مثال په طور داسې شوی I am هم کې دي شي، د دې نه هر یو کې دي شي. ښه I am playing cricket، زه کرکټ کوم، ټیک ده. نو په دې کې اوس دا ام چې کوم دی کنه د دې نه پس دا مین ورب راغلی دی کنه، دا پلی دا مین ورب دی، هر څه کې دي شي، رائټینګ کې دي شي، ګوینګ هم کې دي شي، هر څه، او چې مین ورب وي نو بیا به د دې مین ورب نه پس چې دا از ام آر واز ور راغلی دا به صحیح، دا به هیلپینګ ورب وي، دا به هیلپر وي. دی زموږ هیلپ کړی دی د دې ټنس په پیژندو کې چې دا خبره د موجوده ټایم ده، ام د پریزنت ټایم هیلپینګ ورب دی، د پریزنت ټنس، او دا واز او ورب د تیر شوي ټایم هیلپینګ وربونه دي. نو چې کله په جمله کې مین ورب وي دا به هیلپر وي، او چې کله مین ورب نه وي دا به په خپله بیا مین ورب وي. لکه څنګه چې په کور کې کله مالک کنه نو دا نوکر نوکری، چې کله په کور کې مالک نه دی نوکر په خپله مالک وي، بیا هم دغه خبره د دې ده. امید دی چې تاسو به پوه شوي او اوس راځم د دغه بل ملګري د کمنټ جواب درکوم. ښه اوس دغه بل کمنټ ته تاسو ګورئ، تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. دغه ملګري وایي چې سرجی
دا جمله چې کوم ده کنه هغه مال راوړه، لکه موږ اکثر وایو کنه هغه مال راوړه. نو دی وایي چې سر جی دا کله موږ په انګلیش کې لیکو کنه نو دا خو داسې لیکل کېږي bring that to me, bring that to me، هغه مال راوړه. نو دی وایي چې سر جی دی کې دا هغه راغلی دی کنه هغه خو په دې کې خو دلته کې هی نه دی راغلی او تا خو ویلي دي چې دا هی چې کوم دی معنی د هغه دی وی چې سړی ته وی چې د هی معنی د هغه نو په دې جمله کې خو هغه راغلی دی خو دلته به کې هی نه دی راغلی ولی دلته خو دیټ راغلی دی. نو ته لږ سوچ وکړه کنه ما ویلي دی هغه د هغه د لپاره به هی راځي د هغه د لپاره هی نه راځي ښه د هغه خو مطلب دا دی کنه لکه ته یو سیس ته اشاره کې هغه یا دا یا هغه نو کله چې یو سیس ته اشاره کې کنه نو په هغه کې بیا سره راځي دیټ راځي لکه دا دیټ استعماليږي یو سیس ته د اشاره کول لپاره چې هغه سیس ته نه لري وي. ٹھیک ده نو دلته کې دا بالکل سي دي bring راوړه that هغه to me مال نو هغه مال راوړه bring that to me. ٹھیک ده نو دا that چې کوم دی دا د اشاره کول لپاره استعماليږي او د قشان دي کې د یو څو ملګری نور هم دي چې یو دی this ٹھیک ده this د قشان دي کې بل دی that او بل دی these او بل دی those. دا څلور ټکي چې کوم دي کنه دا یو سیستا یو کستا د اشاره کول لپاره استعماليږي. دا this چې کوم دي کنه دا د یو سیس د لپاره استعماليږي خو چې هغه سیس نږدې وي ښه چې یو وي او نږدې وي نو بیا به this استعمالوي چې ستا ورته لاس رسي بس ستا په اپروچ کې وي. چې کله یو سیس وي او لري وي د هغې لپاره به that استعمالوي. ټیک ده چې کله ډېر سیزونه وي لکه پلورل وي پلورل مطلب جمع او تا ته نږدې وي کنه نږدې نو د هغې لپاره بیا دیز استعمالوي. او چې کله ډېر سیزونه یې پلورل وي او ستانه لري وي نو د هغې لپاره بیا دوز استعمالېږي ښه د اشارې کول لپاره. لکه دس له اوس راشه مثال په طور یو سیز تا ته نږدې دی ما ته نږدې دی دا مارکر زما سره دی او زه وایم چې دا مارکر دی نو زه به څنګه وایم this is a marker. یا ما ته کرسۍ نږدې ده نو زه به څه وایم this is a chair. دلته کې یو الګ دی زما خواته نږدې زه به څه وایم چې دا الګ دی دا به څنګه وایم this is a boy this is my brother this is my cousin this is a door this is a mobile this is a camera this is a fan. چې کوم سیس ته ستا لاس رسي کنه او یو وي نږدې وي او یو وي نږدې او یو نو this به استعمالوي. ټیک ده ښه چې یو سیس یو وي خو ستانه لري وي نو بیا به that استعمالوي. مثال په طور لري یو هلک ولاړ دی ته وایې چې هغه هلک دی نو that is a boy that is a boy that is a man that is a girl that is a school that is my home that is my school that is my father that is my brother that is whiteboard that is chair that is window that is fan. په دې طریقې باندې چې لري وي او یو وي نو that به استعمالوي. او these چې کوم دی که نه these چې کله څیزونه نږدې وي او ډیر وي نو بیا به these استعمالوي. لکه مثال په طور زما په لاس کې دوه مارکرې دي دوه دا خو یو دی خو چې دوی زه به څنګه وایم these are markers. دوه هلکان زما خواته ناستي these are boys. زه چې وایم دا دوه هلکان زما وروڼه دي these two boys are my brother. په these پسې به بیا r راځي یاد ساته ها. دلته کې this دی که نه ګوره چې this راشي که نه نو دا د یو څیز دپاره استعمالېږي که نه نو په دې پسې به s راځي په that پسې به هم اس راځي ښه په that پسې به هم اس راځي. خو چې کله these راغی که نه these نو په دې پسې به بیا r راځي ځکه چې دا د پلورل لپاره استعمالېږي نو بیا به r راځي. هم دقه شان بیا د those دپاره هم د those نه پس هم r راځي. ټیک ده نو ګورې these are boys these are chairs these are people. چې ستا خواته نږدې خلک یې ته وایې دا خلک دی these are people these are chairs these are dogs these are cats these are my brothers these are my friends these are my cousins. خو چې نږدې درته ټیک ده او ته ورته اشاره کوې نو these به استعمالوې. او چې کله لري او ډیر وي نو بیا به those استعمالوې. مثال چې لري سړي ولاړ دی ته وایې چې هغه سړي دي نو those are men those are women those are girls those are boys those are shops those are cars هغه موټر دي those are dogs هغه سپي. those peoples are my neighbors هغه زما ګاونډیان دي. those boys are my brothers هغه هلکان زما وروڼه دي. those boys are my friends هغه هلکان زما ملګري دي. نو په دې طریقې سره دا څلور چې کوم دي که نه دا یو سیس ته یو کس ته د اشاره کولو دپاره استعمالېږي. نو دې ته بیا په انګلیش ګرامر کې demonstrative pronoun هم ویلی کېږي ښه دغه سره یاد ساتئ. امید دی چې ستاسو کنفیوژن به کلیر شوي او ستاسو د کمنټ ستاسو د سوال جواب ملی شوي. که ویډیو خوښ شوي لایک کمنټ شیر سره ضرور کړئ. جزاک الله ملاویږو په نیکسټ کلاس کې. تھینک یو.